السلام علیکم جنید موبایل ڈبل پائپ تر طرف ازیم ستا سرور ستا سملګری فائنلی دخل کو چې کوم سیستم انتظار او هغه مارکیټ ته نظر आले انفینکس نوٹ تر کې کوم ته چې کسٹمر ډیر زیات تر انتظار او چې مارکیټ ته بدا کل راځي او اصل کې چې کوم سیستم کې دخل کو زیات تر انتظار او سنسټ گول کوم ته چې موږ پښتو کې ځل کړوای دا دې ته کسٹمر ډیر زیات تر انتظار او هغه اوس نن مارکیټ تر ورسېږي جدی اوس موږ انبوکسینګ کو او تاسو ته ښایو راځي زموږ سره ماشاءاللہ او دی بنے دی زبردست کار کڑے اکثر بنے ماڈل لے بیا گلاس نی لوی دو کسن بس مارکیٹ کی درزی دل مین فینکس والا دی پین ڈیر زبردست کار کڑے چ گلاس سڑی وی تی رہن دی او بچارے چ بول دی بنے خط کڑے دے چ سی اپ دی پلس منٹ کی پتم کمل غرب پور دے 45 واٹ پر فل وی پی چل رہا ہے او کیبل سر فل کمل ٹائپ سی دا سی می جیٹر سر پروت او سی پم گدن نو ریویو کوتا سبے ہو چ سن دے ان کی پدې کې چې کوم راغلی دی جی 99 پکې پروسیسر راغلی دی اکثر خلک گیمونه کوي چې موږ ته به اکثر دغه نه چلېدو کار مار به نه کوو دې په انفینکس پر ډېر زبردست کار کړی دی چې جی 99 پکې خپل پروسیسر راغلی دی 64 میگا پکسل پکې بیک کیمرا دا او 16 میگا پکسل پکې فرنٹ کیمرا لګی دی 256 جی میموری دا او جی بی ریم نه 8 پلس 8 ته تاسو ته ما په دې مخکې ویډیو غانې کوم ویډیو چې 8 دې خپل ځا سره راځي موږ سافټویر صحیح او جی بی دی اوس خپل لري پای باندې دوکا کې تاسو ما مخکې پوهې کړې 5000 میټ کې بیټو دا او 13 ورځې د خپل اپډیټ دی اشان د نور ویډیو غانو کتلو د پاره زمو چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن سره ضرور دباو کړئ دا نوې ویډیو پوری جنید خان وروړ کې اجازه نه لا پامات